بسم الله الرحمن الرحیم تیر درس کې مونږه د مایکروسافت ویندوز لس په پرسنلایزیشن باندې خبرې کړې چې څنګه د ډیسکټاپ آیکن نو د نور شان بدلو نن ویندوز لس کې نیټورک او انټرنیټ آپشن باندې خبرې کوو تیر د پاره زر اعظم سٹارٹ بٹن ته سیټنګ تر اعظم او اعظم نیټورک انټرنیټ آپشن باندې کار کوو دا آپشن چې وګورئ دا په حقیقت کې ستاسو درس نه دی یعنی تاسو خو ابتدایي اولی پروګرام دی کنه کم کسانو چې کمپیوټر ساینس هم ویلی هم په دې په ټولو آپشنو باندې نه پوهیږي خو زه بیا هم په دې خاطر چې لاین کې راغلی دی هغه کومې مهمې خبرې چې دي هغه تاسو ته تشریح کوم اوس زیاتره دا کمپیوټر چې تاسو د کانټینټل کې تاسو ګورئ کم کس چې نوی راځي هغه چې کله زه کمپیوټر کې ورته انسټالیشن وکړم نو هغه کمپیوټر ته زه آی پی ورکوم آی پی چې ورنه کوم هغه د دې کانټینینټل د نیټورک حصه نشي کېدلی صحیح ده هغه ډومین سره راجستر کوو مرکزی کمپیوټر سره سرور سره زمونږ چې ده هغه کار د کم ځای نه کېږي آی پی ادرس شیان دې ځینه ورکول کېږي اوس آی پی ادرس څه شی دی هغه ستاسو د درس حصه نه ده خو بیا هم زه دې باندې تاسو سره خبرې کوم چې حداقل آینده کې له خیره کله چې د آی پی ادرس نور شیان هم زده کړو تاسو پوه شئ چې دا کار د کم ځای نه کېږي صحیح ده نو راځم نیټورک او انټرنیټ آپشن ته دا کیبل چکل زونه خو سم دا به دسی کی دلته چکل راغلم دلته ډیر قصې ډیر خبرې اول خو ماته دلته ټول نه مخ کې وای چې یو ار کنیکټډ ټو انټرنیټ هلته وګوره زه وای فای سره کنیکټ یم کچیر زما وای فای بند وسی نو اټومیټیکلی چې زه کله بیک لاړ شم بیا دلته راشم وګوره ماته وای چې ناٹ کنیکټډ ته انټرنیټ سره وصل نه انټرنیټ سره وصل نو کچیر ماته وای کچیر ته مشکل لري ٹربل شوٹ کولی شي کمپیوټر دی یعنی کمپیوټر کولی شي دا سر کومه کوي ستا دا مشکل حل کې تر سو انټرنیټ سره وصل شي ضرورت هم چې نه دا ماته معلومه ده وای فای مې ډسیبل کړی وای فای باندې کلک کوم چې بیرته زه کنیکټ شم انټرنیټ سره نه دا اوس وګورئ دې سر ما ځان کنیکټ کړ دغه وای فای سره کنیکټ شم هغه بیرته څه شو خپل فعال شو بل کچیری پراپرټیز بدلی د دې کنیکشن دا کم وای فای کنیکشنونه چې تاسو سره دي چینج کنیکشن پراپرٹیز باندې کلک کړه دې ځینې کولی شي چې پراپرټیز بدل کړي دا پراپرټیز هیڅ ستاسو مربوط نه کیږي هیڅ ضرورت نشته دی کور اولی لیکلی دی کنیکټ اټومیټیکلی وین ان رینج که چیرې تاسو دا آپشن ان کړئ دې ځینې زه لاړم دویم منزل ته لاړم د دې وای فای بند شو خو چې کله بیرته زه دلته راوړم کمپیوټر خپل کنیکټ کیږي وای فای سره دلته ځکه ما ورته ویلي دي کنیکټ اټومیټیکلی وین ان رینج وای فای سره اټومیټیکلی وصل شه کله چې وای فای په ساحه کې موجوده اوسي نو دا مې ان کړی ورته بل وګورئ لیکلی دی رینڈم هارډویر اډرسز دا موبایل نه چینه دی دا تاسو ته وایم ګورو دا تخنیک بل چاته نه کی چې بیا ګورو زه هغه کې مو څه په تکلیف یم دا اوس ګورو دا موبایل دی ساده موبایل دی سامسنګ موبایل دی آیفون کی دانه کیږي سامسنګ موبایل کې هر یو موبایل هر یو ډیوایس چې تاسو ګورئ برقی ډیوایس دا ځانته یو خاص ادرس لري چې هغه ته ماک ادرس وای هغه چې دی چې کله جوړیږي دا ماک ادرس ته ورکول کیږي هغه په هیڅ صورت تغییر نه کوي د ایمه ما ډیوایس د دې اوس یو خاص نمبر دی د دې ټلیفون یو خاص نمبر دی چې هغه هیڅ وخت تغیر نه کوي اوس دا بعض چینی ټلیفونونه راغلي دي دا بعض سافټویر د دې توانایي پیدا کوي چې ستاغه مقدرس چې بدل کی هغه چې شته پر بعضه هکران دي چې مثلا غواړي او چې سیستم هک کی دلته اوس یو مقدرس دی چې سوګي پیدا نه کی درو خپل مقدرس نیم سال بعد بدلی ځکه کمپیوټر چې پیدا کیږي د مقدرس په اساس باندې پیدا کیږي اوس مثال په تور باندې د دې مقدرس ما واغسته دا کمپیوټر ک درې کال بعد هم زه وګور مخامخ شم مقدرس چې کوم دماغه پاسه ز پیدا کول شم چې دا کمپیوټر زما او باندې ورک شوی دی چې هغه ستې دی مقدرس پاس اساس باندې پیداږي موبایل هم پیداږي نو دا کم کسان چې زیاتره زمونږ همکاران یا د نور ورونه چې ملمانه دي دوی چې د ملمانو د اتاق نه استفاده کوي زه مقدرس بلاکو مرته هغه چې بلاکی خو هغه سیستم باندې پیږي که پوشي خرابي کې الته یو آپشن دی لکه دلته لیکلي ګوره یوز رینډم اډرسز فور دس نیټورک کچیر تا ته انکړی آن دکړی یو مک ادرس ما بلاک هغه موبایل اټومیټیکلی بل مک ادرس جنریټ کولی شي بیا هم کولی شي نیټورک سروس چې خدا بت نور ته نه وي ګوره غاړم بند چې بیا غوی دا تخنیک وهی مونږ سره ګوره ښه چې بیا زه سره جنجال کېږم هر دغه قبضه دغه مک ادرس بل بلاک کوم بل بلاک کوم نو کچیر تاسو دته دا انکړی نو آفم کو په دې معنی چې ما کم خپل اډرس دی هماغه اخل رینډم بل مک ادرس یا بل ادرس باندې اخلي دا کمپیوټر او که چیرې دا کار کړی کنه یا چینج ډیلی بیسس روزمره یو ورځ دی یو مک ادرس اخلي ادرس دی اخلي بل هغه مک ادرس یې کار شي صحیح ده بیا دی بل اخلي بیا دی بل خزورتم چې نه دا اف کنه خنه دی
صحیح دا آپشن هم دونه بس دی نور دلته ډېرې خبرې دي چې مثلا ستا د دغه کوم وای فای سره چې زه کنیکټ یم اول خو دلته ماته دغه د وای فای نوم راکړې ګوره وای فای څه شی دي ایچ آی کی ټی پی ډبلیو ایس آر اے پی دا هغه مخفف نومونه دي چې مونږ ته معلومات کېږي دا څه معنا ورکوي مونږ ورته ورکړی دي دلته ماته وای شي دا دې سره وصلې ته صحیح ده او سیکیورټی ټایپ چې دي امنیت سیکیورټی نه لري یعنې پاسورډ شیان نه لري صحیح ده نیټورک بنویټ څومره دی بل کوم چینل دی چینل فور کې کار کوي او بل د آی پی ادرس کوم یو دی د کمپیوټر چې دی اغسته دی او بل چې دی ډی این ایس نم هغه چې دی آی پی چې دی خو دا ټول معلومات دلته درکوي او دا معلومات تاسو بیا په مرود زمان له خیر پوهیږي چې دا څه معنا ورکوي بل منیج نو نیټورک هغه وای فای کنیکشن چې ته مخکې نه وسوسل شوی ورسره دا هم ډېر مهم آپشن دی متوجه اوسئ ورسره دا وای فای خو زمونږ مایکروټیک سیستم دا جدا دی که غواړئ تا هغه وګورئ په دې باندې کلیک هغه لیست تا ښیي ګوره زما کمپیوټر دې سره وصل شوی دی دې سره وصل شوی دی دې سره وصل شوی دی دېس یعنې د دې ټولو سره وصل شوی او د هغه انټرنیټ یې استعمال کړی دی کله کله څه شی کېږي ګوره قاري صاحب دا ډېر مهم موضوع ده د مثال په طور نور دفترونو کې دغه زما هغه دی که نه دا زما وای فای نوم دی یا کور کې ما سره وای فای سیستم دی د دې وای فای چې دغه ایچ آی کے ایم آر کے ای پی دی د ده نن ورځ پاسورډ ما ورکړی یو دوه درې څلور پنځه او زه دې سره کنیکټ شوی یم صحیح ده زه دې سره کنیکټ شوی یم که سبا بیرته زه راځم مثلا که بیرته زه راځم دلته دې سره زه کنیکټ کیږم د دې پاسورډ څو چینج کړي زه سره کنیکټ کیږم خو کار نه کوي اول خو دا چې خپله درته وایي چې د دې پاسورډ چینج شوی نوی پاسورډ ورکه او که چیرې ونه ویلې درته بیا به څه چل کوي راځی به همدغه وای فای نوم باندې به کلیک کړي دلته به فارګیټ ورته وویل فارګیټ چې ورته وویلې په دې معنا چې د دې مخکې کوم تنظیمات سیټنګ ستا په کمپیوټر کې سب شوي هغه ټول ختمی درته یعنې په دې معنی چې دا کمپیوټر نه وایي همدغه لحظه دې سره وصل کیږي فارګټ چې ما کلیک وکړو نو بیا چې ته کنیکټ باندې وایې تا ته نه وایم هغه یوزر او پاسورډ درنه غواړي بیا ته کولی شي هغه نه استفاده وکړي نو که چیرې ستاسو کمپیوټر دغسې مشکل سره مخامخ کېدل تاسو به دا فارګټ کوئ هغه نه بعد بیا کنیکټ شي بیا کنیکټ کیږي ورسره په هر صورت کې کوم بل وای فای اټکوئ تاسو دیسې اټکولی شي دا څه معنا ورکوي دا ګور دا ډېر مهم آپشن دی ما ستاسو هغه قیته کې نه دی هغه بره قیته چې ده هلته یو سیستم جوړ کړی دی چې د وای فای نوم مې هایډ کړی دی پټ کړی مې دا اوس خو معلومیږي که نه دلته هغه مې پټ کړی په دې خاطر باندې چې مال نور څوک استفاده ونه کړي نو اوس که زه دا کمپیوټر وړم چې هغه وای فای سره وصل کوم دلته چې وای فای ته راشم د هغه نوم دلته نه راځي زه باید څه وکړم رای به شم اټ نیو نیټورک ته به راشم دلته باید د نیټورک نوم ورکړم مثلا هغه چې هر څه شری تاسو ته زه اوس نه وایم مثلا ایچ آی کی مې ولیکو صحیح ده ایچ آی کی مې چې ورته ولیکو کنیکټ باندې کلیک وکړم نو بیا هماغه صفحه لکه دلته چې وای فای سره وصل کیږي صفحه راځي تاسو نه یوزر پاسورډ غواړي نو صحیح شو دا په موبایل کې داسې آپشن دی دا آپشن یې ګور دا ستاسو هغه د درس د لیول نه پورته دي نو په دې خاطر مخې ته راځي زه لږ لږ تشریح ته کوم قدام یاد نه کړي فرق نه کوي تاسو داسې مو چې استاد دا دونه خبرې دې وکړي یو مونږ یاد نه کړ فرق نه کوي چې یاد هم نه کړي دا په وخت سره تاسو یادوي ان شاء الله نو دا په دې بل دې نه تیری کوم د سټیټس نه او بخې دلته چې د سیټنګ ته چې سره شمه ګوري سیټنګ باندې راغلم سټارټ ته سیټنګ باندې ما کلیک وکړو دلته ډېر آپشن دي اول ځل د نیټورک انټرنیټ آپشن کې مونږ ته چی راوړي دا سټیټس راوړي دا ګوره سټیټس کې سټیټس کې خو مې ته وویل چې اول تاسو د کنیکشن معلومات راکوي څنګه دی څنګه نه دی صحیح شو لاندې ګوره بلې لیکلي چینج اډاپټر آپشن زه چې خپل کمپیوټر غواړم انټرنیټ سره وصل کوم په دوه شکل وصل کیږي یا به په وای فای وصل کیږي یا به په لاین باندې وصل کیږي صحیح ده یا په وای فای باندې یا په لاین باندې دغه دواړو آپشن دلته دی چینج اډاپټر آپشن ته چې کله تاسو راشي دلته ګوره یو وای فای دی یو انټرنیټ پورټ دی انټرنیټ پورټ د کمپیوټر شاته وګورئ د انټرنیټ د لاین لپاره یو پورټ دی هغه ته انټرنیټ پورټ وایي چې هغه کې لاین وصل کیږي او د لاین د تاریخ نستا کمپیوټر څه کیږي انټرنیټ سره وصل کیږي بیا یا د یو دفتر نیټورک سره وصل کیږي وو چې زه کنیکټ هم چیش په واسطه کنیکټ هم د وای فای په واسطه باندې دا ګور دا ډیسیبل دی کن چلی پاد اور باندې نو زه چې کچیر غواړم د مثال په تور باندې د کانټیننټل د نیټورک سره وصل شمه کاغه په لاینی او په وای فای نو یو خو دوه طریقې یو دا ده چې بغیر د آی پی نه کولی شم وصل شم چې آی پی ورته ورکم او یو دا د آی پی سره وصل کیږم آی پی ولې مونږ ورکو کمپیوټر ته آی پی خپله معنا ده انټرنیټ پروتوکول دا یو خاص نمبر دی چې مونږ کمپیوټر ته ورکو چې دا هغه نمبر په واسطه باندې چې کوم یو شبکه مونږ جوړ کړی دغه نوی کمپیوټر دغه شبکې ټولو کمپیوټر سره ارتباط نیولی شي وصل کیږي صحیح ده لکه د مثال په تور باندې
یو دفتر کې چې دوه کسه یو یو کور کې دوه کسه دوه ورونه یو نوم خو نه لري که نه اوس که چیرې یو نوم ولري ته چې نارې وي هغه نه پوهېږي چې دا کم یو چا ته نارې کړې او که بیخي نومونه لري دا خو امکان نه لري نو دغه آی پی چې دی یو خاص نمبر دی چې د ده په واسطه باندې یا یو نوم دی چې د ده په واسطه باندې دا کمپیوټر د نورو کمپیوټرونو سره چې په دې نیټورک کې دی کمیونیکیشن کوي خبرې کوي ارتباط نیسي که چیرې آی پی ورنه کې انټرنیټ سره وصل کیږي خو د نورو ډیوایسونو سره چې آی پی لري هغه سره دا خبرې نشي کولی مثال په طور باندې زه اوس وګورم زه دې ځینه غواړم چې حاضري چک کړم زه غواړم حاضري الکترونیکي چک کړم دا حاضري الکترونیکي ما ته آی پی معلومه ده زه راځم سیم ډي پروګرام ته دلته زه لیکم ورته یم چې پینګ تا یو کمانډ دی لس یو سلو پنځوس پنځلس پنځوس پنځوس دی زما په خیال پنځوس پنځوس منفی نو که چیرې ما ته جواب راکړه ګوره داسې ګوره ما ته جواب راکړه حاضري هغه ځینې جواب راکړه ما ته بلې خبرې کوي ما سره که چیرې زما په کمپیوټر کې آی پی نه اوسي دا کمپیوټر نشي کولی هغه حاضري چې هغه دروازې خوله کې ایښې ده هغه سره ارتباط ونیسي دا اوس وګوره زه چیرته یم هغه حاضري چیرته ده مګم اوس زه ورسره وصل یم خبرې کوي ما سره ما ورته سوال وکړه هغه راته ریپلای جواب راکړه بیرته راته خو که چیرې زه دغه آی پی لرې کړم ګوره دلته راشم دې ځای کې د چینج اډاپټر سیټنګ ته راغلم دلته چې کله راشم دلته راغلم ګوره آی پی کوم ځینې لرې کیږي دا وای فای باندې وصلې که په انټرنیټ پورټ باندې زه په وای فای وصلم په دې رایټ کلیک کوم په دې مې چې رائټ کلیک وکړو پراپرٹیز ته راغلم پراپرٹیز ته چې راغلې دلته وګوره ما اوس فلن چې موږ استعمالو آی پی دوه قسمه ده یو آی پی ورژن سکس دی یو آی پی ورژن فور دی موږ فور استعمالو دی باندې چې کلیک اوس آی پی لري ګوره زما د کمپیوټر آی پی څو ده اتیا ده مثال په طور د آی پی نه مې ډسیبل کړې بندې مې کړې اوس وګوره هغه ارتباط قطع شو دا مې بند کړو انټرنیټ هم قطع شو ارتباط هم زما بند شو سره وګوره جواب نه راکوي سره ته نو دا په دې معنی چې که چیرې ته غواړې په یو نیټورک کې د نورو کمپیوټر یا نورو ډیوایسونو سره خبرې وکړي تا سره باید دماغ نیټورک خاص آی پی هغه چې کوم رینج دی هغه به رینج چې شته ویل کیږي او آی پی چې شته ویل کیږي دا ډېر غټه قصې دي دا به تاسو وخت سره وایي انشاءالله صحیح ده هدف مې دا دی چې دونه تاسو پوه شي چې آی پی نه ته د کمپیوټر د نیټورک د کمپیوټر سره د نورو وسایلو سره ارتباط نشي نیولی ګوره زه بیرته راځم دلته مې څه چلو کس ورته یم چې آی پی ورته ورکوم دا زموږ د نیټورک آی پی ده دا تشریح بیا ډېر جنجال وخت غواړي هغه تاسو اوس نه تشریح کوم صرف هغه آی پی خپله لیکم نور زه مخکې ځم صحیح ده دا الټرنیټیو ڈی این ایس مې ولیکم اوس زه اوکې کلیک کوم چې کله مې اوکې کلیک اوس وګوره بیرته اعتباد زما هغه سره څه کیږي وصل کیږي خو چې کله زه وای فای سره یو وصل شم زما وای فای تر اوسه پورې وصل نه دی ګوره ښه دا د وصل نه دی تر اوسه پورې اوس وصل کیږي او دغه صبر وکړئ چې کله وصل شي مثلا دغه مې واغستو دا وای فای مې واغستو وصل شوم کنه ورسره سفر اخلم نه یوزر پاسورډ غواړي زه وصل شوم چې وصل شوم د سل تو ګره دا بیرته حاضری ماته جواب راک او بیرته ما ته په وس ارتباط کې شو جواب راک دا ریپلای پدې معنی چې هغه ماته جواب راکړي بیرته صحیح شوم ما هغه ته هلو ویل هغه ماته ولې جوړ په خیر السلام علیکم وعلیکم السلام جواب راته راک نو هدف مې دا دی چې تاسو کله غواړي د لیند تاریخ نه دی او دفتر نیټورک ته وصل شي د انټرنیټ اپشن کې به تاسو آی پی ورکوي کچیر د وای فای د طریق نه غواړي وصل شي وای فای کې پاسورډ ورک آی پی ورکوي آی پی تاسو کار نه دی فقط دونه پوه شي چې دې ځکه موږ آی پی ورکو صحیح ده بل شیرینګ آپشن دا نور شان ټول دغه څه کې ډېر غټې دي نه دی ریګو صحیح ده وای فای باندې ما ته وویل چې وای فای که ته آن کې دا ګوره وای فای دې ځم آن کولې اف کولې شاخه سین کې ګوره اوس بند شو وای فای که دې ځبان کلیک کوم وای فای مې د کمپیوټر څه شو بیرته آن شو دا دراغله دا بعضی وخت ولی کار نه کوي په دې خاطر کار نه کوي چې ستاسو په کمپیوټر کې چیرې ډرایور انسټال نه وي ډرایور پروګرامونه چې ستاسو په کمپیوټر کې انسټالېږي وای فای فعال کیږي مثلا اواز د کمپیوټر فعال کیږي بعضی خپل فعال کیږي بعضی لپاره به تاسو سافټویر انسټالوي هغه انسټال نه کوي نو اوس ګوره بیرته دلته آن شو دې ځین مان کولی شم هغه ځین مان کولی شم بس خبره خلاصه ورپسې انټرنیټ کې خو موږ چې نه لرو موږ د لاندې طریق نه وصل ناستو انټرنیټ ته کنه دلته ماته وي ناټ کنیکټډ د انټرنیټ پورټ د طریق نه زه وصل نه یم ځکه زه د وای فای د طریق نه وصل یم که چیرې د لاندې طریق نه وصل دلته ماته وي کنیکټډ وصلې راځو چې شته ایر پلان موډ ته راځم دا که تاسو پام کړه کله چې تیارو کې پرواز کوي یو ځینې بل څه ټلیفون نه بند کوي ایر پلان څه تول کیږي تیاری تول کیږي ایر پلان موډ چې کله ته په تیاره کې ټلیفون به بندې سویچ آف کې نو اوس که چیرې ته مثلا غواړې چې خپل دا نیټورک بند کې چې وای فای بل بل هر څه چې اوسي ستاسو کمپیوټر سره ډسکنیکټ شي نو دلته راشه ایرپلین موټ ته چې راغلی دا اوس آف دی ګوره
Turn this on to stop all wireless communication. کچیر غواړی ټول وایرلس ارتباطات ستا بند شي نو په دې کلک دا چې موږ کلک وای فای خپله ټول بند شو ځی چې سره وصل نه یم فلنس ما کمپیوټر وصل نه دی دا د امنیتي مسایلو په خاطر باندې زیاتره چې کله تیاری پرواز کې تاسو ټلیفون نم بند کوي هلته یو آپشن د ټلیفون کې ایئر پلین موډ چې هغه کلک کوي ستا نه زنګ ته راځي نه زنګ ځي نه بلوتوت کار کوي نه بل شی کار کوي شی کار نه کوي نو بیرته چې کله تیاره مثلا پرواز وکړو بره لاړه یا کینسل ته کولی شي ټلیفون بیرته خپل حالت ته راوړي بیرته نو دا چې تاسو آن کوئ اتومیټیکلی وای فای ورسره څه کیږي بندیږي نو دا یوه خبر بل بلوتوت زما د کمپیوټر بند دی که غواړې بلوتوت آن کړي په دې کلک بلوتوت هم څه شو ستا د کمپیوټر آن شو بلوتوت باندې خو تاسو پوهیږئ چې کله یو عکس مکس شیلیږي د ده په واسطه باندې تر اوسه موبایل کمپیوټر سره بلوتوت باندې کنیکټ کړی چا طریقه ته یاد ده ټول ته که ته وکړم دا طریقه نو ایزده کې ښه ده ایزده کې په دې خاطر ښه ده چې اوس غواړم چې خپل د موبایل نه یو عکس ولیږم دې کمپیوټر ته بلوتوت د طریقه نه صحیح ده اول خو بلوتوت آن کا بلوتوت چې آن کا دلته دې ساحه کې وګوره کوم بلوتوت ډیوایسونه چې آن یې هغه دلته راځي ماته وګوره دې ځینم کېږي خو په کمپیوټر کې یو بل خاص آپشن دی بلوتوت ډیوایس په نوم باندې دلته راځم ګوره دې سرچ ته راغلم دیزي کې مې ولیکو بلوتوت بلوتوت چې ولیکې هغه آپشن خپل راځي ګوره بلوتوت ان ادر ډیوایس سیټنګ چې په دې کلیک کې بلوتوت آپشن فعال شو دا ګوره دلته راغلی آپشن اوس ماته وایي چې مخکې زما هیډفون دي ما سره دفتر کې هغه وایرلس دي نو بلوتوت د تاریخ نه کمپیوټر سره زه وصل کوم نو ګوره ماته وایي چې تا دغه یو وایرلس هغه چې دې سره وصل کړی دی دا زه ریموف کوم بیرته دا مې ریموف پی ایس ختم شو که غواړې تاسو یو بل شی دې سره وصل کړئ اوس مثال په تور باندې دا تلویزیون خدا خو نشته دی زه خپل د موبایل هغه آن کوم بلوتوت ګوره بلوتوت مې آن که خپل د موبایل دا مخکې نه ما کنیکټ کړی دی ورسره دا هم زه ریموف کوم دی ځنه دا مې ریموف کوم ښه اوس مې بلوتوت د موبایل خپله آن کړ دا مې چې آن کړ ګوره اوس کمپیوټر راته پیدا کړ د دې کمپیوټر نوم چیرې ډیسکټاپ دی دا یې پیدا کړ دا کوم ځینې تاسو معلومولی شئ چې د دې نوم چیرې دی مای کمپیوټر دس پی سی نه دې باندې رایټ کلک کوي پراپرټیز ته لاړ شي پراپرټیز ته چې راغلی د دې نوم چیرې ډیسکټاپ وګوره ډیسکټاپ نوی وی وی یو سل نو نسل ته ګوره ډیسکټاپ نوی وی وی یو سل نو نسل راغلی ما څه چلو کو دلته ګوره چې زه کله بلوتوت آن آف کم زما د موبایل نوم دلته راځي راته چې کم ډیوایسونه آن دي دلته او زه د دې نه اخلم دې سره وصل کیږم چې کله دې سره زه وصل کوم ګوره دلته میسج راغی اډ نیو ډیوایس او دلته ماته میسج راغی اوکې مې کلک موبایل کې ګوره دا موبایل زما د سره شو پیر شو جوړه شو تر څو چې پیر نه کې کار نه کوي اوس ګوره دلته دا په دې چې کلک کې هغه دلته څه کیږي وصل کیږي دې سره ګوره دلته یو کوډ مات راکو دا کوډ یې مې کلک تر څو چې زما موبایل کنیکشن د سره وصل شي دا ګوره وصل شو دلته دا وصل شو اوس زه کولی شم د موبایل د طریق نه کمپیوټر ته او د کمپیوټر نه موبایل ته چې شی زه ولېږم هغه هم شته دی هغه کیږي هغه خبرې جدا دي خو اوس موږ بلوتوت کې استو که نه چې اوس په بلوتوت باندې خبرې وکړو صحیح ده نو اوس ګوره بلوتوت سره زه وصل شوم بلوتوت سره زما موبایل وصل دی کوم سمسنګ اس 5 نیو ګلکسي دا زما د موبایل نوم دی که زه څه غواړم او دلته راولېږم صحیح ده دلته راولېږم نو دلته باید راشم دلته وګوره دیز کې د بلوتوت آپشن دی دې باندې رایټ کلک دلته باید ریسیو وایم ریسیو فایل او د خپل موبایل نه باید سینډ کړم هغه موبایل ته باید لاړ شم د مثال په تور زه یو عکس لېږم د مثال په تور باندې زه د خپل پاسپورټ لېږم د مثال په تور باندې ته راځم موبایل کې یو کمانډ دی په نوم د شیر شیر ته راځم شیر هم چې واغسته هلته به دغه نه وروسته بلوتوت واخلې ورته صحیح شوه شیر کې به چې واخلې بلوتوت بلوتوت هم چې واغسته او دلته به ریسیو باندې کلیک وکړي اے ماما د کمپیوټر نوم باندې کلیک وکړه عکس شو کاپی شروع شو دلته ریسیو والتا سینڈ دا اوس وګوره عکس کی کاپی کی زیاتره وخت کې زی پی نه ای صحیح ده یا نور شیان نه کنه زی پی خو تاسو معلومات سره ډیر اسانه طریقه د عکسونو شیان د لیګلو ده موبایل نه کمپیوټر ته کمپیوټر نه ولته ګوره عکس راغی چیرته راغی ماته وی سی ډرایو کی یوزر دلته ماته هغه ادرس ښیي بیا هلته یو بل یوزر د سیفزاده په نوم هغه کې ډاکومنټ دی ګوره زه راغلم مای کمپیوټر ته مای کمپیوټر کې سی ډرایو ته راغلم یوزر ته راغلم یوزر کې سیفزاده او سیفزاده کې مای ډاکومنټ دلته راغلم هغه عکس به دلته راشي ګوره چې کله فنش باندې کلیک کړم زما د پاسپورټ عکس به دلته راشي دلته به حتما ان شاء الله چې راغلی
زدا وی ویز زیاتو مل ترازم لارج ایکن می واغس دا پاسپورت سما راغله دی نو بلوتوت د تاریخ نتا سو هم کولای شي چې کمپیوټر سره شی وصل کی یو غه استعمال کی پر صورت به ترازم سیټنګ تا سیټنګ تراغلم نیٹ ورک انټرنیټ آپشن تراغلم دا بلوتوت می بیرته بند کړ سمیو کو دل تراغلم بلوتوت می بند کړ خبر اخلاص شو بلوتوت او دا دلته می بند کړ بل مهمه خبر دا د موبایل هاٹ سپاٹ دی ګورې تاسو موبایل کې هاٹ سپاٹ لري کې تاسو پام کړی کنه موبایل کې زما ډیټا د ما انټرنیټ فال کړی 4 GB زه غواړم قاری صاحب نصرت ته انټرنیټ ورکوم دی ځینې هاٹ سپاٹ فالوم هلته یو یوزر پاسورډ ته ورکوم دی چې کله وای فای ته راشي هلته زما د هاٹ سپاٹ نوم راځي هغه سره کنیکټ کیږي چې کنیکټ شي هغه پاسورډ ته ورکوي زما انټرنیټ د استفاده کوي دس ان تاسو کولای شئ چې دا کمپیوټر نه دی کم نیټورک ته وصل یوز ګور دا کمپیوټر د کنټینټل نیټورک ته وصل دی زه غواړم بغیر د دینه چې د دې کنټینټل هغه سیستم هغه یوزر پاسورډ باندې وغواړي خپل کمپیوټر نه دی نور کسانو ته کنکشن ورکم صحیح ده خدا به نور ته نه چې بیا هغې ټول ورځ ستاسې کمپیوټر شاوخوا ناستي او موږ د انټرنیټ راکړه یوزر یې پې بندي که نه نو دلته راغله موبایل هاٹ سپاٹ ته اوس وګورئ دلته فقط دا مشخص سو کمپیوټر یې هغه وای فای ګانې دلته موږ سره ډېرې نشته زه ورته یم چې دا د موبایل هاٹ سپاٹ د کمپیوټر موبایل هاٹ سپاٹ آن کوم اوس آف دی آن مې کړ چې آن دی کړ نوم یې څه دی ګوره ډیسکټاپ نوی وی وی او سو نونس دا بدلوم زه څه کوم دا بدلوم ایډټ ته راځم ایډټ ته چې راغلم ورته دې ته نوم ورکوم ایچ آی کے آی ټی دا نوم مې ورته ورکړ دے وائی فائی دا کمپیوٹر وائی فائی تو نو ورک ہوں چاہیے کہ آئی ٹی پاسورڈ چھ اور تورک ہے پاسورڈ تو ورک ہوں مطلب چھ اے بی سی ڈی ایٹ ٹی او دو ادرے سلو پنجا دا پاسورڈ تو ورک ہوں صحیح شو نیٹ ورک بینڈوڈ چھ شو سی تم چار دی انتخاب کو ہر یو ہمارا دی انتخاب اوکے میں سیو میں کلک کرو سیو بند چھ کلتا سو کلک ہوتا سو خپل موبائل تو لاٹ چھ ادل تو گورے یو وائی فائی بل پیدا شو دا چیش پنم بانے وائی فائی پیدا شو دا ایچ آئی کے دا آئی ٹی پنم بانے دلتا اس رازی لگ زر سب روکے بہتر ایشی دلتا H-I-K-I-T. که موبایل کې کمپیوټر دی وای فای سره وصل شي فعلا صفر وصل هیڅ نه دی وصل زه څه کوم دی باندې کلک کوم دی باندې مې کلک وکړو اے بی سی ڈی آٹ یو دوه درې څلور پنځه مې پاسورډ مې ته ولیکو او هغه نور سره کنیکټ مې ورته وویلې چې زه کنیکټ کیږم که نه دا زه کنیکټ شوم ګور دلته ما ته وایي چې یو نفر دی سره وصل شوی دی او بیا هلته هغه د مایکروټیک یوزر پاسورډ در نه غواړي ګوره لکه اوس دلته د انټرنیټ سره وصل کیږي تاسو یوزر پاسورډ غواړي نو په دې خاطر مې تویل چې چاته مخې چې به ټول ورځ تاسو دفتر سنډي ته ناستي چې دا وای فای دان ته شي موبایل کې کیږي خو دا وای فای نشي کولای هغه د خپل ډیټا له کولای شي هاٹ سپاٹ کې نه ته دې بل موبایل ته اگر واه کنه راکښ کې هاٹ سپاٹ له کولای شي سافټویر دی سافټویر چې ته انسټال کې اوس ګور کمپیوټر کې دې ځینم کېږي بعض سافټویر نو خرڅېږي انټرنیټ کې مشتري چې هغه انسټال کې ستا د انټرنیټ کې د لاین وسي کو د وای فای هغه هاٹ سپاٹ کوي ته کولی شي مرګري استفاده ترې نه وکړي صحیح ده نو دا داسې حالات کې موږ استعمالو لکه ګورئ دلته دوه دفتر دي د قاری صاحب خالد او قاری صاحب ماز دفترونه نږدې دي یو بل سره کنه دې چې دی یو کنکشن اخیستی د افغان ټیلیکام نه یو انټرنیټ کنکشن اخیستی د میاشتې 2000 روپۍ ورکوي نو دیم چې د انټرنیټ ته ضرورت لري دا وایي چې وروره که زه اوس نوی کنکشن غواړم ما ته لین کش کوي او دا وسایل واخله او دا واخله دا واخله تو دا د ستا دکان دی مثلا دفتر د 9.9 کې دا څنګه سره ځای ما هاٹ سپاٹ د کمپیوټر یې هغه که آن کا همیشه نیمې پیسې زه درکوم نیمې پیسې ته ورکوم بس خبره خلاصه مصرف به زموږ کم شي نو داسې هاٹ سپاٹ آن کوي هغه هم استعمالوي دی ته استعمالوي اسانه طریقه ده که نه مصرف هم کمیږي په دې باندې نو دې ځینې تاسو کولی شئ هاٹ سپاٹ شي کې آن کوي اوس ګوره ما ته وایي ډیوایس کنیکټډ ټو آف ایټ دا اته ډیوایسونو نه فعلا دوه ډیوایس کنیکټ دي او متوجه دلته ما ته وایي وایي دغه کم موبایل چې یو موبایل دی ګلکسی G7 کور دی دا وصل دی د دې مکادرس تقه دی مکادرس هم کاپی کوي ګوره او یو بل دی انډرایډ دا وصل شوی دی ورسېدلی او د ده ته آی پی دغه آی پی ورکړی ده او د دې مکادرس تقه دی مکادرس هم که چیرې سبا ته منکر شي چې زه وصل نه یم تراوړه دا موبایل مکادرس دی دا ګوره مکادرس نه دې ځینې خو نه کیږي هغه دغه سیستم دی هغه زمونږ هغه چې زه بلاکومه
هغه دغه سیستم د قاری صاحب هغه دیج نه بلاک کیږي دلته چې راشي دا اوس وګوره څو نفر دلته تقریبا 1600 مکه درسه بلاک دي مس دا خو اول نه چې شروع کړی ده اوسه پردونه جمع شوي دي چې څوک بلاک ولته دا ګورې دا مکه درسونه دي دا څوک چې ګیرته راغلی بس هغه بس بلاک دي دا اوس وګوره اوس مثال په طور باندې زمونږ 303 اتاق کې 305 کیس مېلمانونه شته دا مسلمانان لګیا دي وسیل دي ورته نو زما په ځای تاسو اوسې تاسو هم بلاک کوئ نه د مېلمانو اجازه نه وتی ده پر صورت هدف مې دا و چې په دې شکل تاسو هاټ سپاټ فعاله کولی شئ دا ډېره مهم آپشن دی ګورئ دغه ټوله برخه کې فقط دغه آپشن تاسو ته مهم دی چې تاسو زده کړئ چې موبایل کمپیوټر څنګه هاټ سپاټ کوئ تاسو او پاسورډ شیانو کې چینج کوئ دی ځینې تاسو ایډیټ ته ځئ هغه چینج کوئ صحیح شوه بل لاغم بېرته مې وای فای څه کو موبایل هاټ سپاټ مې بند کړ ډسیبل شو دا اسانه طریقه ډیټا یوزیج کې ماته ښیي چې اوسه پورې چې زه وصل شوی یم دغه وای فای کنکشن نه تقریبا ودرېږي وبخئ راغلم سٹارٹ ته بیا سٹارٹ ته راغلم سیٹنگ ته سیٹنگ ته راغلم هغه نه وروسته نیټورک انټرنیټ آپشن ته ډیټا یوزیج ته راغلم ډیټا یوزیج ما څومره انټرنیټ استعمال کړی اوسه پورې ما ته وایي ته چې دې فیلن وصلې دغه وای فای سره او دې وای فای نه تا 402 MB ډیټا تر اوسه پورې دغه یو میاشت اخري کې یو میاشت چې کېږي دغه لاسټ 30 days یعنی یو میاشت تا تقریبا 204 MB ډیټا استعمال کړی ده او په لین باندې انټرنیټ باندې یعنی د دې طریقې چې لین زه وصل کوم ما تر اوسه هیڅ کمپیوټر انټرنیټ سره نه دی وصل کړی که وصل کړی مې چې نه دی استعمال کړی دا وګوره 0 MB ده پکې که وای فای بدل کړم که وای فای بدل کړم مثلا آل وای فای نیټورک ماته وښایه وایي د ټول نه ښه دلته خو اوس نشته هغه نورې وای فای که نه صرف دا یو دانه دی نو چې بل وښې تا ته وایي چې څومره ډیټا تا دنه استعمال کړی څومره دنه استعمال کړی کولی شي لمټ هم کړي چې څومره ډیټا پورې دی کولی شي استعمال کړي څومره استعمال هغه نه پورته نه شي استعمالولی پر صورت دغ د وای فای هغه دی پراکسی او وی پی این هېڅ ستاسو مربوط نه کیږي وی پی این ډېر مهم آپشن دی زه خپله هم کله کله استعمالوم خو بعضې خلک یې ښه استعمالوي بعضې خلک خراب استعمالوي اوس دا زمونږ هغه کې دفتر کې سلیمان مالی بخش کې کار کوي زیاتره دا ویبسایټونه چې دا آنلاین پیمنټ کوي که نه ترانزیکشن کوي هغه ویبسایټونه چې دي دغه هغه کې بلاک دي نیټورک کې بلاک کار نه کوي نو هغه دپاره مونږ وی پی این استعمالو وی پی این مې چې استعمال کړو دغه لوکیشن بدلیږي دي ځین مثلا کاناډا جرمنی فرانسه هغه ځای کوي بیا هغه کولی شي هغه ترانزیکشن آنلاین هغه انجام کړي یا بعضې سایټونه چې بیخي بلاک دي یا رسمي او غیر رسمي هر رقم چې اوسي بلاکي ته چې کمپیوټر کې وی پی این انسټال کړي وی پی این هغه نه بیا ته کولی شي چې هغه بلاک ویبسایټونه اکسس کې استعمال کړي د زه دلته راځم مثلا وی پی این دوه قسمه دی یو سافټویر غوندې کمپیوټر کې انسټالوي ته صحیح ده معلومات در سره اوسي ډېر ښه دی کمپیوټر کې مثلا ته غواړې چې چا وګورې چې وی پی این انسټال کړه کنه دکړه دلته راځه وی پی این کړه که د هغه کې سرچ کړې درته ښیي که وی پی این انسټال یې درته وایي صحیح ده نو یو سافټویر غوندې د انټرنیټ ډاونلوډ یې خپل کمپیوټر کې انسټالوي صحیح ده او یو دا دی چې آنلاین هم شته هېڅ ضرورت نشته چې ته انسټال کړې اوس راځم دلته دلته راغلم ګوګل کروم مې خلاص کړه ګوګل کروم کې ګوګل مې خلاص کړ ګوګل کې ځلی کم یو ډېر ښه وی پی این چې زه خپل مات مخکې استعمالوله ټچ وی پی این په نوم باندې دا ډېر ښه دی ټچ وی پی این مې کلک کړ دا آنلاین دی ته ضرورت نه لري چې مثلا تاغه کې دا ډاونلوډ کړي ټچ وی پی این باندې کلک کړ زه اوس افغانستان کې یم که نه که چیرې زه دا کنیکټ کړم دی ځینې اوس کنیکټ باندې ما کلک وکړو زما لوکیشن کاناډا ښیي دا هکران هم استعمالوي کوم کسان چې هکینګ کوي اوس زه د یو چا فیسبوک حق کوم په دې خاطر چې ما معلوم نه کی زه څه کوم زما لوکیشن چینج کوم کاناډا جرمنی اوس زه کنیکټ یم د لندن نه دا اوس وګوره آفرین ورسېدلې مثلا افغانستان بعض ځایونو کې بعض ویبسایټونو بعض سافټویر ته اجازه نه لري چې هغه انسټال کړي خو که چیرې ته وی پی این انسټال کړي کمپیوټر کې ځان لوکیشن دښیي کاناډا کاناډا اجازه لري کولی شي هغه خپل موبایل ډاونلوډ کړي استعمال کړي نو وی پی این ډېر زیات فواید هم لري خو بعضې خلک یې صحیح استعمالوي بعضې خلک یې غلط استعمالوي کمپیوټر دی بعضې صحیح استعمالوي درس لپاره بعضې فلمونه ګوري پکې صحیح ده نو زه دا اوس وګورئ دوی ته ضرورت نه و چې ما دا ډاونلوډ کړی وای تاسو کته اوس کنیکټ یم نو بیا مې څه کړو دې باندې مې کلیک وکړو چې دا ډسکنیکټ شي بیرته په دې مې کلیک کړو اوس کنیکټ یم زر راځه که نه انپروټکټ شي ګوره زما آی پی هم داسې بیخي آی پی هم بدلی راته هلته ګوره خو بیخي کلوز کوم ځکه ډسکنیکټ نه شو کلوز مې که خبره خلاصه شوه نو دا د وی پی این مربوطه خبره وي صحیح ده نو نن درس کې
مهمه خبره چې شوه چې تاسو څنګه د موبایل هاټ سپاٹ آن کوئ آی پی چې شه د کمزي کې ورکول کیږي دا ټول نیټورک انټرنیټ آپشن کیږي صحیح ده نو وای فای چې ڈسیبل کې آن کوئ پکې پمدی شکل باندې کچیر ته غواړي ایئرپلین موډ آن کی د موبایل هاٹ سپاٹ آن کوي نو وی پی این ستول کیږي دغه خبرې او دا ستاسو د نن ورځې درس لس فیصده کې زده کوي لس فیصده درس تاسو نن ورځې موبایل فکر وکړه چې اتیا فیصده مې زده دا درس داسې نه دی چې زه تاسو ته تشریح کوم دی کې یعنی تقریبا دولس کاله ما درس ورکړی دی یو درې کاله خو به ما دوه کاله خو به ما د خپل هم درس ویلی که نه نو څومره وخت شو زما د ویلو چې زه دونه په پوهېږم نو تاسو چې لس فیصده زده کړو په دې معنی چې اتیا فیصده مې زده کړی دی غیر حاضري مه کوئ په وخت باندې راشئ او خصوصا دا خبرې ټولې د نصرت دپاره دي چې باید په وخت باندې درس ته حاضر شي